نو په دې وجه قرآن مجید وقدموا لانفسکم اے خلقو د مخکې زندګۍ را روانې زندګۍ دپاره څه وکئ واتقوا الله د الله نه ویرېږئ واعلموا انکم ملاقوه ځکه د الله نه ویرېږئ د الله سره به یقیني ملاوېږئ د نورو خلقو نه سړی یېرېږي د هغه نه پټېدی شي او چې د الله نه یېرېږي ته زه به پټ شم نو پټېدی نه شي خامخا به ملاوېږي وایي کامیاب څوک دی د خوف نه بچ د یرې نه بچ د غم نه بچ آخرت یې ښه وبشر المؤمنین ایماندار ته خوشخبري ورکړه ټول خلک په خوف کې دی که نه ایماندار ته خوشخبري ورکړه چې په دوی باندې که فرض که څه پریشاني وي که نه نامه په خوشحالۍ کې وي پریشاني به هم خوشحالي وي ځکه قرآن بار بار ورته وایي وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول ربي لولا اخرتني الى اجل قریب لږ به دې رستو کړی ما به هر څه کړي وي هېڅ هم نه وي بیا په دې وجه باندې د صدقې جاریې په باره کې راځي صدقه جاریه انسان چې کله مړ شي که نه الزامات الانسان انقطاع عملو امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې انسان کله مړ شي نو په ده باندې که حقوق العباد یې ادا کړي او که حقوق الله وي فدیې دي کفارې دي زکاتونه دي نور څه دي د وصیت کړی وصیت نو په درېیمه حصه کې به ادا کړي او چې وصیت یې نه وي کړی نو نه به ادا کړي نیت پکې نشته دی دا عبادت دی دا د هغه تر ډېره سخته خبره ده دا عبادت دی ته ولې پردي حقوق په ځان باندې پرېږدې ولې د الله حقوق په ځان باندې پرېږدې او باقي محضرات وایي صاحبین چې نه دا قرض دین دی او قرض دا به ادا کړي زکات به م ادا کړي فدیه به م ادا کړي دا به د کل مال نه ادا کړي د کل مال او ادا کول پکار دی کل مال خو لیکن بیا هم پکې اشتباه راغله چې حقوق العباد دې ادا کړل وشو لیکن حقوق الله چې کومه فدیې مې دي دي هسې نه چې ګیر شي پکې دا ادا کوه پردي حقوق هم پرېږده په ځان باندې فدیې هم مه پرېږده د دې مسلو نه چې دی نه څه کې ځان ساته ولې بیا هلته په کار څه نه راځي انسان هېڅوک په کار نه راځي د یوې ښځې سره به یوه نیکي کموي د یو خاوند سره به یوه نیکي د پلار سره یوه نیکي د زوی سره یوه نیکي دا به کموي خو زوی پلار له او پلار یې زوی له او ښځې خاوند له خاوند یې ښځې له نه شي ورکولی او نه یې ورکوي نه ورکوي تاسو به دنیا کې نه ګورئ په دنیا کې دوه ډېر ښایسته کره دوستان یي کره روڼه یو په امتحان کې نمبر یې اخیستلي فرض کا په لسم کې نمبر یې اخیستلي 900 هغه بل چې دی نو 900 نه د 900 یو اخیستلي هغه 899 دا یو نمبر چې مال راکړي 900 چې روغ لیونی دماغ دې خراب دي دا یو نمبر در کوم یو نمبر نه ورکوي نو چې په دنیا کې چې دی نو یو نمبر چې دی نو هغه نه ورکوي چې هېڅ هم پرې نه کېږي نو په آخرت کې یو نیکي چېرته ورکوي آخرت کې خدای به د یو بل نه تښتي یوم یفر المرء من اخیه په ورځ باندې به ټول د منډو تړلو د فرار ورځې د فرار هر یو سړی به د بل نه چې کومه دی نو صحیح په طرف وي هر یو سړی به د بل نه په طرف وي په خپل غم کې وي په خپلې پریشانۍ کې وي نو په دې وجه باندې د ځان دپاره داسې یو سوچ پکار دی ستا اعمال داسې دي چې هغه انسان په دنیا کې وږي او ډېره دنیا نه لاړ شي وروستو د هغې سلسله جاري وي څه کارونه داسې چې هغه د په دنیا کې نه یې کړي وصیت یې کړی دی که په وصیت باندې عمل وشي او ښه وصیت وي نو د هغې ثواب یي او په هغې عمل وشي ده ته روانه شي او څه داسې څه یې پرېښي دي چې د هغې په وجه باندې د خلکو په زړونو کې یو تړپ راشي یو نرمي راشي یو توجه راشي د دا ښه خویونه ورته مخې ته شي بس اوله دعا شروع کړي هغه ورته پروردګاره معاف یې کړي